السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبقدر کانگڑا علاقہ کی چل تک دو زامن او پلار ډیر بی درد سره او وجل شو. یرا دا پلار او زامن په څه خبر او وجل شو؟ د دوی داسې څه ګناه وه؟ کو تاسو ځان د معلومات نه پوره خبرول غواړئ نو زمونږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلنګ نشان واخی چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی. ملګرو شبقدر چې دا د ذلت چارسده تحصیل شبقدر علاقه ده، هلته کې یو کلی دی د هغې نوم دی کانګړه. د کانګړې په علاقه کې دو زامن او یو پلار ډیر بې دردۍ سره ووژل شو. یاره د دوی داسې څه ګناه وه؟ خو چې کله موږ اسپتال ته لاړو او د هغو نم هلته کې انټرویو واخیسته د هغو فیملی نه، نو هغو دا ویلی چې د دوی په جایداد باندې د خپل تره زامنو سره لانجه وه، چې یو بل ته کنځلو شو. د هغې نه پس خبر اسلحو ته واورېده، یو بل باندې ډزې وکړې. دغه دوران کې دوه زامن او یو پلار ډیر بې دردۍ سره قتل. نو ملګرو، اخره ور زمونږ پښتانه به کله، زمونږ پښتنو کې به د جهلیت کله خ زمونږ پښتانه کو ته روزانه ګوري، کله په جایداد جګړه، کله په بل څه خبره جګړه، کله د ماشومانو په سر باندې جګړه، کله په چلګانو باندې جګړه، او دا قتلونه ډیر عام شوي دي. ملګرو، چې کوم اسلام نه او د دنیا تعلیم نه لري وي، هغو دغه رنګې کارونه کوي. ملګرو، خلک کوم حلال او زمونږ پښتانه اوس کوم اسلحې په کور کې ساتي او په نه څه خبره بوډونه والي، او که څوک ورته سمه خبره هم کوي نه ډز ترنه وباسي. نو ملګرو، الله پاک زمونږ پښتنو باندې رحم وکړي، او الله پاک دغه چې کوم کسان مړه شوي دي، الله پاک د هغو خاندان له صبر ورکړي. ملګرو، د هر علاقې مشران ده پکار دي چې کوم ځای کې دښمني ده یا کوم ځای کې د چا په ځمکه لانجه ده، مشران له پکار دي چې هغو راپاسي او د هغو فیصلې حل کړي. خو د هغو فیصلې مشرانو او د جرګې په سیستم نه حل کیږي، نو هغو به سبا همدغه رنګې اسلحې راخلي او یو بل به قتلوي. نو ملګرو، موږ نه دي پکار چې موږ داسې بې ګناه قتلونه وکړو، ځکه چې د یو انسان قتل د ټول انسانیت قتل دی. نو ملګرو، دا زمونږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شي. رنګې ویډیو کتو دپاره زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلنګ نشان وواخلئ چې تاسو ته زمونږ خبره ډېر زر در رسي. السلام.